خو اوس بس تاسو د مینوالو په خوښه یو څو پوښتنې درنه وکم. په کور کې په چا ډېر ګران یې؟ کور کې اوس په ټولو ډېر ګران یم. خو ډېر په چا؟ په ټولو رونو باندې ډېر ګران، خو په مور مې د لو بخې په هغې باندې ډېر ګران. او کوم رنګ دې خوښېږي؟ زما تور او سور زیړ. لکه دا تور رنګ د ټولو لوبغاړو خوښ دی. بس په تور باندې خو انسان ښه ښکاري. د نړۍ په کوم هیواد کې ژوند کول خوند درکوي یا پکې د راحتۍ او آرامۍ احساس کوي؟ اول خو خپل هیواد کې، په خپل کور کې سړی خپل فامیل سره، هغه خو بیل خوند کوي. له هغې وروسته د آسټرالیا هیواد مې ډېر خوښېږي، اډلیډ کې. هلته ژوند مې ډېر خوښېږي، په دې چې ډېر کلار او داسې په آرامه ژوند ده، نو اډلیډ کې زما ژوند ډېر خوښېږي. په ملي لوبډله کې مو نږدې ملګری څوک دی؟ ملي لوبډله کې نږدې ملګری مې حضرت الله ځاځی دی، چې ډېر وخت نه سره یو ځای لوبه کوو. ورسره کریم جنت دی، چې موږ د 19 کلنو وخت نه